بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زه واجد عارف یوسفزای ستاسو ورور ستاسو قربا د خیبر پوینت نه مونږ په خور سپورتس کمپلیکس راغلی ودل ته مونږ بیا خپل راوړې د سوال د کامن سنس باره کې او تاسو به وری داغي جوابونه او خپل جواب په کمنټ کې ورنکې راځي مونږ سره د خلکو جوابونه ووري زر ټیبل ټینس انټرنیشنل پلیئر یم ها ماشاءالله نو مونږ کامن سنس بار کې یو سوال لوړې جواب به راک یس زموږ سوال دا چې هغه کم یو شیز دی چې خپیم شته او د هغې باوجود په سر باندې ګرځي تا ته ډېره پته هند درکولی شم ښځه د هغې قاتل ده انسان داغي قاتل دی خو په انسانانو کې بیا ښځه چې کم ده دا ډېره سخته قاتل ده سوچ وکړه کېدی شي تا سره مې ډېر نږدې سم درز غوبل به جوړ کړی سر باندې ګرځي ډېر آسان دی دا خو انسان هم کېدی شي انسان څنګه په سر باندې ګرځي ولې نشي ګرځېدی چې خالي یو نیم ګیم کې مونږ کتلی دي انسان دی ولې نه انسان دی انسان آی ډونټ نو ووایه که نه نو پهلې دوی انسان اوسوی نه دی یو جواب ووایه چې هغه کم یو شیز دی چې خپې هم شته د هغې باوجود هم په سر باندې ګرځي نو دا څه ووایم درته هند درکړم اشاره اورا ښځې قاتلانې دي انسان یې قاتل دی او ښځې خاص طور کټر قاتله ده ښځه یې قاتله ده نه درځي نه کنه هغه کوم یو شیز دی چې خپې هم شته د هغې باوجود په سر باندې ګرځي خپې هم دی او په سر باندې ګرځي او جا دا یو څه پرنده ده نه پرنده نه I don't know. سوچو کنه مې بي تاسو په خپته مې بي دلته موجود دي مې بي نه بلکې هم دلته موجود شته خپې هم شته او بیا هم په سر ګرځي په سر ګرځي ښځې ډېرې سختې قاتلانې دي آی ډونټ نو یار آی ډونټ هاف اني ایډیا اباوت دیس نو بیا چې کله جواب واورینډ کې نو بیا به ووایه چې او حقیقت ډېرې زیې تا سره نږدې ده تا سره خو به نه ما سره وایي خیر داسې نه بدې وګڼې آی ډونټ نو یار نشته راته علم تاسو ووایي علم نشته نو سر سر پر پاو سر پر اور پاو نو وہ کیا ہے جس کے پیر بھی ہے اور پھر بھی سر پر پھرتی ہے پرندہ پرندہ ہے سر پر پھرتی ہے سر پر پھرتی ہے ہوا میں پھرتی ہے اس کا تو نہیں پتا پی ایم سے موجود ہم پسر گردی جی یار دا خو ملګ ګران غون سوال کو یار ډیر زی یار زه هینټ چانسز سره شته دوه چانسز در کولې شو د هینټ بارے کې دوه هینټ در کولې شو هینټ در کو جی جی هینټ ها فرست هینټ دا دی چې انسان دا غي قاتل دی د انسان ډیر سخت بد شي هغه شیز انسان ډیر سخت بد شي او بسر ګرځي انسان قاتل خاص طور باندې خزي چې کوم دی ډیر غټه قاتلان دي یار والله کې بيخي مې ذهن تر راځي بل هند بندر کو جی جی فیملی کې کورونو کې دا شی ډیر عام دی ډیر زیات عام دی او بیا مطلب تا ما سره موجود دی دې ټیم کې موجود وخت کې دی شي لکه دا خو یاران کو یار مونږ سره درځي نه یار بالکل فیل شي بس داسې حساب هر دې منل بس و منل یار صحیح شو مهرباني جی پیشتو په سر باندې ګرځي او جو او هغه سپګه ده کنه سپګه ده او جی پیر وی سر په ګومتی سر په ګومتی پرند نه پرند تو هوا می ګومتی هوا می اڑتی زمین په ګومتی سوچ لے ہینٹ دے سکتا ہوں کیا ہینٹ عورت اس کی قاتل ہے مرد
مرد کی عورت قاتل ہے؟ آپ کا مرد قاتل ہوگا؟ جوئے. یس جوئے. زبردست. آپ کے اپنے آپ کے لیے تالیاں بجائے, زور سے تالیاں بجائے.